يلك سكرين وټک وای مړه درې سو کسان ست زربو یا قسم دې زپتا سو بروسا تاسو کله راځم تاسو سکرینم نټک بہادر الک مال خو دې نوم نه راځي سکرین وټک وای چې څومره کسان ناست ست سکرین وټک بیر چې سونه کسان دا یو کس ناست غیرت را باندې کې ګل ګل سوارانو مینوال دوستانو دا شیشه وټک وای امیر صاحب زڑگارانا خپان پالو کڑے بے ہم روس تو ٹول پالو کم اس میں پالو زیرو طرف مقبول بہادر مقبول خبر ہو رہا گلالے ستا مورکای جواندی ده بہادر ها ستا مورکای جواندی ده ماشاءالله زما مور زه چې څنګه يم دسې لکه زه خپلې مور ته تلیم زما مور ماشاءالله ځوانه ده ها ها زمونږ ماشاءالله مور کوټیواله کې جواده کړی و کنه ها ماشاءالله زما بابا جان هم ځوان ماشاءالله یو مطلب زما فیملی ډیره ینگ فیملی مونگ لکه زما رویان هم زما شرم بیا زما خور ده بیا زما رور ده بل رور می ده لکه من شپک کسانی کور که خواه شپک خوین دسته سوکنوی که ده آو لکه سوکنوی که ما شایلا مونگ دسته زر زر غرش وی پتنه لگی مونگ بخ پله حیران جو دسته زر غرش شوده با دیس کلی ده خدا نک بخت عشق چپونه والی تا روشته مینه مینه چی تا کلی ده چتنه خوره ده ای چنګ دې چکنی پچ او و چارو ډېر خون دا کور دې خپل دې کنه بل چاره خپل کور مې ماشاءالله ها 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 او پلار جان دې چې ته مزدوري مزدوري کوي کنه د سی ګرځي نه نه زما سړی په کار خپل ښکاری کو سفارا باندې چې سونم سړی دا د دنیا خلک بتلی سوک مسافر دی شکر دی زما خپل جوب کی خو خو کار دی چې شه جوب کوي مطلب جوب چې شه ده زت څه کوي امریکا څوک امریکای کی دی زما بابا جان ولې ته به دلته څه خوارا خوارا کیږي خو زما امریکای ته کنه کڅ کی مړه یره یو خبر او کما ته دغه لته یې کنه مسافرې مونږ ته پته ده خبرې ته غوږ کېږه زار شم د خپل پاکستان چې زړه دې لږ وزه زړه به دې آزاد شي نو پښتانې ښځې به وي السلام علیکم څنګه چې بار لړې نو عربیانې ښځې انګریزانې ښځې زړه به دې پهنه راټولېږي نو څه پکې زار شم د دې د بس د خپلو پښتنو نه خپل پښتانه د غزه کې چیرته دي اوس خو پکې ټول اسلام آباد ته شو د پښتنو نه ډک دی خو سواتیان دي خو صحابې واله دي خو د مردان دي خو د پېښور دي نه نو ستا بابا جان چې امریکای کې دی که نه ما ته خبره وکړه ستا بابا جان چې امریکای کې دی نو تا ته قاریږي نه چې دا لایف مه کوه یه لکه دا سټوري ما مخکم کړې و دې ټوري ته ګوره زه لایف کې ناست یم ته زما ډېر ښه دوست یې که نه نه ته ماته غلطه خبره کوې نه زه تا ته غلطه خبره کوم زمونږ د خلکو سوچ چې دی که نه د ټولو نه یادوم غلطي خبره دا ده که نه خو زما تا سره دویم کال شروع دی که نه دویم کال شروع دی زما تا سلام دوا سلام نه جګړه مې در سره کړې ښه تا عزت را کړې ما در کړې نو کوم زه اوس دلته په دې ټیک ټاک کې غلطې خبرې کوم که نه نو بیا ویره نه چمړې وباسلې وه زه دلته ښه صحیح خبرې کوم ما مخکې وال هم ډېر خوړلي وو په دې ټیک ټاک خو داسې وال مو خوړلي وو که نه چې درته نه شم ویلې بیا خو زه په ضد کې چې وال مې خو خوړل و خوړل که نه نو درته نه شم ویلې بیا شکېدم پاڅوله ښه دې هوا کې پاڅوله ګلالۍ خپکیگه ما خو بی وزارو دی پاسا بی کی پرکی ونا لگی دو ما خبر تا خو با گونی سا کنا ما خبر تا خو با گونی سا یا دری کسان گونو نولی قسم دا بی وزارو ای لڑا کو سار پا تا ونا لگی دا راکت پشانتی لاره پوش بی
دي دلته زما درې سره ما کسان ګلو خاطر نه یو د کس څه بل سامان ګلو نه نه دي نه یو منټ زما یو ګلو خبرې ته لې غوږ کېږده څه چاله سپایان نه ورکوم زما په یو بوج ګلو لې راځي نه نو دروغ وای وایم کس. نه مې دروغ پوښتم او ایوه څنګه یا ورکم بل شو وګوره صفا خبرې کوم خو دا چا خوښیم زه چې دلته صفا خبرې کوم نو بیا دا چا نه ټریپل خوښیم له زړګو ټریپل کې پلی کوي درې زره پلی کوي دا څلور ټریپل سوه ولا کسان ناست ټریپل ته که څوک پکې ناست ته زړګو ټریپل کې پلی کوي نيسته ټریپل بیا اه تاسو څنګه ناستم دا گیم چې کله باندې کوم بیا باندې پل کوم وی چې شینټخ سر کې ناست یا شینټخ سر پلارم لړن نه پل وها ما ها کې د دې د استرګړي خطرناک او کن मतलब जी पवागे घर से गच पूरी सुखते ते घर का गाट वाट भी गड़े मा पूरे चमो आया करता ता जर पेरे मावेल ची मा पूरे चमो आया मा ता जान देर खूब कारी खबर हवा और ते खफे ए बेवाजार खो ची वाला ची हां सुता ने पूछ को यो मिनट स्टाद कली सुनम दे कुआट थैंक यू خا اے دا زړګه سپین غره سپین غره ماړه بخنه د نغواړم یار ما پی غواړم ما ویډیو باندې کتلی چې ما وختي جوړه کړې ده ما ټولن پالو کړی استه بخنه غواړم ټولونه د لاسونه او ته دا قضیه جوړه کوم څوک بیرته ټول پالو کوم خدای دې باندې مې راپورټ راغله راپورټ هغه باندې راپورټ راغله ما ته مرګري ولا بلجیم کې چې پاتې کیږي نو اگر تو چیر ټول ان پالو کنو رپورٹ پر زرتی کوشش کنا چې خلک پسې ډیټو کې اوس ما سدل ته درې درې نیم سو کسان است زړګو یو یو ډیټو سو کې سپین غره زړګا زتا برته پالو کوم اوس ما د زړه یاران است ما ته د ورکوټی والے د ورکوټی والے کده ټیک ټاک کې ډیر سپورټ کړه لا ما یس سړګا یس سړګا ها وای دا بیا راولېږه چې ته لږ غوسه وکم ها نو ته د کوواټې کنه او زه د مردان یم زه تانه یو سوال ته پوس کوم ها ها ته د مردان زه د مردان یم شکر الحمدلله ها زی یوسف زیم بلې خبره دا ده کنه یوسف زی خو زه ته څنګه رااله د یوسف زی مردان نه یم په کام باندې څوک په کام باندې څوک یوسف کام یوسف زی یوسف زے چا کی راضی موماندو کی راضی باجوڑینو کی راضی خٹکو کی راضی چا کی راضی گورا خدا تم رقم کلا دا بیا نی سمجھا ٹول ڈبل ٹیپ کو کتری ذرا پورا مانش نی میں یوسف زی او بس یوسف زے قوم چا کی راضی یوسف زے کو تیرا کیم راضی کوارٹ کیم راضی پا چا کی راضی کی دی خبر تا پک کی نو ما دا سوال تا نہ تپوس کو خبر ما بدلوا دا غټه خلید شکرې وکړه نو زما د خبرې جواب راکړه ستا خبرې جواب تر کوم خو ته په کار باندې څوک پاته چا سره ویل کړه اسې خبر کوم لکه ته لیب تر علي لکه ستا خپل خلک تولې دي چې کړي له ته ټیک ټاک باندې را لې ویډیو ورکه لکه اسې یو خبره ده خاندان والا کولک راځي کو جنې بد غني نو ته څنګه رالې ا ته زما خبر ته غوا کيده تا خو چا غویل چې بلار نه کی در کوم کنه ما که جواب در کوم تا چی ویل چې پلار می امریکای کې ده نو دا خود بي وزر او پاسو پويش ولي یو داراله ها هي ساره برکی ونه مو پاسمان باندې لړا شو ډایرکټ پګ مې تا وخاتو د سیدی آلو والو زو ما ته پتا ولا کې د ستای و ویډیو استاد خور و کستا و یو ویډیو مالی دلی و چې تا و تا ویل چې پلار جان دی اواز کوي غویل لګیا به کوي به هغه کومه د درې کالو دا غته فريدا ولي پټه خخ د درې کالو کې ستا پلار امریکای ته ورسه دوه کیا باته دې نه راغلی ته اوس پورا زه چې کله ټیک ټاک لاره علامه یو مره پین بته راکی ډیر چخت څالو کسان ګل نه ولې دا زه چې کله ټیک ټاک زه چې کله ټیک ټاک لره وغورځیدم از یو لک وغه وغورځولم زتی وخی جاولا گنی نه ما ټیک ټاک پی جاندو نه زه وسم د دینه پیسې ستاسو صفا خبره سي قسم ده ک په کمنټ پویګم چاله جواب نشم ورکاوه صفا خبره څلور کسان ګل نه ولې په یو شي کې نه زه چې کله ټیک ټاک لره و اتم زړګاز کمنټ څه کې چې هغه خپل پیسې د تنخوا راځي کنه هغه سراپین رو باسم بل چاته وند پیسې را لګیرو باسي پوښ په لکه زه په څوم نه پوهېږم خو الحمدلله بچ کېږم هر ځای کې مې الله ساتي الله را سمال دی نو زه چې کله ټیک ټاک لرالم
نو هغه لک ما ته وویلې، هغه ته ما وویلې، یو کس بللې مننه، هغه لک ته ما وویلې چې یاره یو کس ګول دې مننه د بلته ټیک خبرې ټاک کوي، ما ګورنه رولو پلان کې پوره خبره کوم. ټیک ټاک کې هغه لک ته مې وویل چې یاره ما خوم دا شی ډاونلوډ کو، مطلب زه ګورم، هو ځان له مې آی ډي جوړه کړل، نو هغه ما ته وویل چې ستا دې سر ته وګورو آی ډي چلاونو ته لایک دی او څه لس زره فالوور مې دي پوه شولې. ته پوه شوې؟ نو دا خبره راته وکړه، نو چې زت خو مال راواچې لکه د پیرانو کور ته کاڼي واچې، صفا خبره سي، زت خو زما ډېر سخت سره منم نه زت خبرې، پوه شوې؟ نو هغه نه پایسته زه جګل شو، ما په یوې ورځ کې ما ته کارې نه په یوې هفتې کې ما 20,000 فالوور جوړ کړل. واه پوش خشینو گیانه بیا زر زر خبره کا دا خبره نه کیسه نه بیا د ټیک ټاک نه اصول کې دن نه کوم کنه او کا دن نه بیا یله کا څالو سو کسان استه زړګو دا ټول یو سکرین و ټکا وای د سټول چې څومره ناست استه بیا چې زه ټیک ټاک لرالم به خلکو ډیر زیات خوښ کړلم. بیا یو مرګره ده ما سره په بلجیم کې ده افغانستان کاسته ډیر ټیم را سو شو څلور پنځه کال را سو شو پهلا منګ په فیسبوک کې یو بل سګاپ لگاو کنه. بیا به ما وغلای پراتلونو د لایب نه خلکو ویډیوګانې وکړې، مطلب زه ډیر خوښ کړم، غیم خوښ کو زیم خوښ کړم، نو بس بیا اوس ورو ورو بلد شو ما ډیر لری پسې لاړم پوه شوې؟ د ټیک ټاک پسې ګایز بوستر لګېږي ته خبره جاری ساته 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 چې څل لري لاړم زړګانو پښتانه دی حقیقت خبره ده زړګو یو نیم کس دره غورځیم ډیر زر خو چي دیم ډیر زر نو زه لاړم زړګو چې زه لاړم ما ته د دنیا گیفتنګ ما سب دل تلاس لاس زر کسان ناشتی او صفا خبر تابم ما بروډونه لیدلی، مطلب د دې کسانو سمې سار وردن نه کو چې سب د سعودي خلکو سما می چونه کول کنه لکه غاب شپ به ملګو خلکو به خو خوله. نو دې خلکو زه به کلی ته لاړم، به کلی کې ټیک ټاک رانه پاتې شو، په فیسبوک می ویډیو غانې خورې شو، یوټیوب باندې ویډیو غانې خورې شو، بیا چې زه کلی ته لاړم نو کلی کې مالا کدا خبره چاته نه وکړي چې راز دا شی کوم خورونه میرا باندې پویو دا نور چې کم خپل قبیله له دار باندې پوی خو زما پلار نه پوی چې را دا ټیک ټاک می ټاک کوي پوش بي څنګه چا ساده موبایل هم نه ګرځي صفا خبره چې لاړې بیا په پسې ته زینو لاس نیول.